أعوذ بالله من الشيطان الرجيم قل إن كانت لكم الدار الآخرة عند الله خالصة من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين ولن يتمنوه أبدا بما قدمت أيديهم والله عليم بالظالمين मक्की आयातों की वम खबासत द यहूदियानो बनी इसराइल व ज़िक्र शयो वज़दावी ततिम ज़िक्र कई प ज़िक्र द मुबाहले सर हर कल चिता सुदा खबाइस द ज़ान द पार न मने ज़िक्र दी प ढेरो सिफ़ातो बांदे मौसूफ़ु ढेर खबाइस पदी के मौजूद चामख के आयातों के दाई बयान शयो ददी कबाहतुन बावजूदम दीबवे चनना द जन्नत कदारान और द जन्नत मुस्तहिकीन दामुंग गयू अल्लाह अजीब खबर दा ची द जन्नत ता दतलो द पार ची कम आमाल दिया तासु की निश्ता बल्कि उल्टा तासु दागी पर खिलाफ के लग्याए और दावी ची कवे नो आगद जन्नत कवे नो आयती कलीमा के मुबाहले ज़िक्र कई कतासु आखी द जन्नत मुस्तहिकीन ये बज़े मर्ग वाणे मर्ग पदे माना कम कस पदी के दरोगजनी या तासो या रसूलुल्लाह सल्लम न खैरे हो के नो कस वल्लाह हलाक दे तो सोई तैयार शे दे तवीले की ज़िक्रुल मुबाहला ज़कौड़ान दी तिरशी वाते आयत के दीदावील लन तमस्सन अन्नारु इल्ला अय्यामम मादूदा द जहन्नम और बमुंग तनर आरसी योसल यौलस के बराशी लन यदखुलल जन्नत इल्ला मन कान हुदन औ नसारा हाल तक इम तहसीस द जन्नत द ज़ान द पार कई चिदा जन्नत हो अल्लाह ज़मुंग द पार तैयार करे सूरह माइदा के बराशी अतल्लस आयात की हाल तवी नहनु अब्नाउल्लाहि व अहिब्बाहु द अल्लाह ज़ामन और दाग़ दोस्तान हुमुंगयू दा सहाबा इकराम मुसलमानान हुआ से आवाज़ की अल्लाह खाम बिया तो वजने आसमानी किताबों ने इनकार के तकजीब पता के दें डेर खबासतुन दर के मौजूद दे और दावत दोनों लोयादा बटिक द मर गुवाड़े उस राज़े मुबाहलों के कुल इन कानत लकुम दारुल आखिरा उआए नबी दे खल्क़ु ता कचरीवी सासो द पारा कोर रुस्तने इंदल्लाहि दल्लाह पनिस खालिसदन यवाज़ी मिन दूनिन नास अलावद नूर खल्क़ुना दारुल आखिरत मुराद कुर रुस्तने चिदाइन ताबीर की दिलिश प जन्नत सरा
مراد دینه سے جنت. قل ان كانت لكم الدار الاخره و کچریوی ساو د پار کور د جنت خالصتا یوازی دا کمی داوی چی کوي چاو جنت تب منگزو خالصتا بماند سالمتا خاصتا سر راجی اور نصب پا خالصتا دا اصل کی خبر دے دکانت دپارا ذکر منصوب دی یا دا خالصتا نصب بنا پر حالیت دے عند اللہ دائی خبر شو عند اللہ دکانت دپارا خبر دے و خالصتا حال شو وای کچری ساو د پارا کور د آخرت پنیز د اللہ تعالی باندې پدا سے حال کی جی آوازی وی ما سوا د نور خلقونا نور خلق پدی کی داو سر شریک نہیں لکه سرنگی چی آیات ما پیش کرل فتمنوا الموت ان کنتم صادقین او واره تاسو مرګ کچری رښتینی په دې خپل داوا کې واقعي کې دا داوا تاسو رښتینی نو مرګ واره کړه مرګ ولې واره قرطبي دلته لیکلي دي لأن من اعتقد انه من اهل الجنه كان الموت أحب إليه من الحياة في الدنيا لما يسير إليه من نعيم الجنة ويزول عنه من أذى الدنيا دچاچ دا عقیدہ جوڑ شي چې جب جنتی ما ندته مرګ بیا خره کنه دنیا نه دغه جنت د نعمتونو د بدل لړشو د دنیا د تکالیفونو ببد شي نو ولې د دنیا کې دومره تکالیف برداشت کوي نو چې جنتیان یې عمر غواړي کنه قرطبی علی کی ابن جریر لکی چې تمنی ویل کی طلب الشیء بالقلب د یو سیز غوښتنه کول په زړه باندې دې ته تمنی وایي او کله د هغې اظهار په ژبه باندې کی دلته ژبه باندې سوال کول مراد دي په ژبه ودا اظهار کې صاحب د لباب وی تمنی په لغت د عربو کې لا يعرف الا بالقول په لغت د عربو کې تمنی تعلق لري د زبان سره زړه سره تعلق نه لري په جواب وي تفسیر قاسمی وی چې تمنی ویل کې تلفظ کول په زړه کې دای تمنا نه د مراد زکه دا مقام د حجت قائم اولو دے پزړه کې چې یو انسان تمناو کی او په جبه دا اظهارونه کې نو حجت هو قائم نشو کنه دې تداوی نشي چې مرګ غواړي نو کو دې پزړو کې مرګ وخته نو صحابه خدای نه خبرې دي نو اظهار د جبه ضروری دی دا لفظ د تمنی کی وضاحت لیکن پدی تفسیر باندې اعتراض دے اعتراض آئے چې یهودیان ته ویل شي چې دا مرګ غواړي کې یقیني جنتیان ہیں نو دا اعتراض و یهودیان هم کولې شو په مسلمانانو چې موږ نه غواړو زه تاسو غواړئ نو بیا وسجل شي یو اعتراض داري دویم اعتراض داري چې جنتی کېدل مستلزم نه دي چې انسان د مرګ غواړي
या इंसान په دنیا کی جنتی عمر خو څوک نه وړي کنه انبیاء علیہ السلام په اتفاق باندې جنتیانو عشرہ مبشرہ تمام صحابہ اکرام جنتیانو لیکن آئی مرگ نہیں اوختے دویم اعتراض داری دریم اعتراض داری چی پا حدیث کی دا مرگ دا اوختے نا من راغلی حدیث کی رادی لا یتمنى احدکم الموتا یوتن دی بتاسو کی مرگ نغواری نتی کے غور تفسیر اماغ دے چکم امام ابن جریر ابن کثیر اور شیخ الاسلام ابن قیم رحمهم اللہ تعالی دا عبداللہ ابن عباس نے صحیح سند سر نقل کرے دے تفسیر ادارے فتمنوا الموتا اے ادعو الموت علی اکذب الفریقین او غواړي مرګ په یو د دوه دروغجنو باندې اکذب الفریقین دا یوازې مرګ یهودیانو ته نه دی مرګ غواړي چې الله په موږ دوه ډلو کې چې څوک دروغجن نو هلاک کړي فتمنوا الموت دغه معنا فتمنوا الموت على اكذب الفريقين وغواړي مرګ په یو د دروغجنو باندې او دې ته مباهله وي مباهله ویم دې ته چې الله په موږ دوانو کې چې څوک پناه حق نو هلاک کی نو نفس مرغ وختل د دین نه مراد او تفصیل د مباهله سورہ آل عمران یوش پہ تمایت کے ذکر دے سورہ جمعہ شپگم کے دل دے مباہلی تے گور تمنا ویلے زکب مباہلہ کی ہر یو فریق دا ارمان کی چھ زما مقابل لے ہلاک شی زکور دا تمنی ہوئی عالم کی دل دا مباہلہ دا ان کنتم صادقین کشری تاسو رشتی پر اخفل دعوی کے داکم دعوی جساو ذکر شی سورہ بقرہ کی سورہ مائدہ کی دا جنت ٹیکداران زان گنے نوزے اوارے باج مفسرین وی چھ دا آیت خاص دے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پوری مباہلی اجازت صرف آغت ہو داغن ما سوا سوک مباہل نشی کولے آیت خاص کے اغپورے خدا غلط ہوئی سلف علماء پخپل وقتونو کے مباہلی کری دی مخالفین سرا نو کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پوری دا خاص وین سلف و بیاولی کول خاص کر شیخ الاسلام ابن قیم رحمہ اللہ تعالی مباہلی تا تیار و دا مخالفین و دا پارا خواہی تیار نشو پشاشو نورست زمانہ کی علماء مباہلی کری دی نو دا خبر کون چھ مباہلہ صرف دا پیغمبر پوری خاص دا غلط ہوئی یو سڑے دے آغن تنگی نسمیگی مخالفت کے نو مباہلہ ورسروں کا کنا و دا سے لازمی نہ ہے چھ مباہلہ کے جانب موجودی نہ ندی موجود آغا کا غائب ہو کا موجودی غائبانہ مباہلہ ہو کا و دا ہوا ہے چھ پمنگ دواروں کے سوک پناہ یا ہلاک کے شیخ الاسلام ثناء اللہ امرتسری رحمہ اللہ نصاراو سر مباہلہ کردے دا غلام احمد قیدیان سر کردے دا سڑیر سلف مباہلی کردی دی پا دین مسائلو کی وَلَنْ يَتَمَنَّوْهُ أَبَدًا بِمَا قَدَّمَتْ أَيْدِيهِمْ
نغواړي دوی دا مرګ چرې په سبب داغي چې مخکې لګلي د دې لاسونو دی مرګ چرته غواړي ښه دی په خپلو زړونو کې بالکل پوه دي چې موږ په غلطه یو خاصه په ظاهر کې مخالفت کوو نو مرګ نه غواړي ولن يتمنوه ابدا چری دوی نه غواړي دا مرګ ابدا تاکید شو دلته بعض مفسرین او احادیث ذکر کړی دي مسند احمد کې حدیث د بازار کې ابن جریر هم ذکر کړي تفسیر قرطبی هم ذکر کړي امام هیثمی مجمع الزوائد کې مراوړي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي لو ان اليهود تمنوا الموت لماتوا ورأوا مقامهم من النار که یهودیانو د مباهله ته تیار شوه کنا نو ټول یهودیان بمړ شوه او د دې په اور کې چې کومه ټیکانی دي ناوی لیدلې هودي پشا شو دغه دې ته پته چې موږ په غلطه یو ابدا معنی چې مرګ نه واړي ابدن دې د ظرف زمان وي يقع على القليل والكثير كالحين والوقت قلیل کثیر ټولو باندې د اطلاق کیږي په شان د حین او په شان د وخت اچره من په یو زمانه د زمانو کې نواړي لګم نواړي ډیرم نواړي کرتوی د مراد دا بدن ندار من اول العمر الى الموت مرګ په بدی باندې راشي لیکن دی هیڅ چره مباهله نه کوي دویم جز کی قرطبی لکی داولی نواڑی بما قدمت ایدیهم پا سبب دائی چی مخی لگلی ددی لاسونو ددی د لاسونو نداسی د سریتو کار ہونے شوے ایدیهم دل د ذکر د آیت نے ہم مراد ددین نفسون دی اے انفسهم بشی د دې بدنونو د دې ځانونو د خپل ځان نوران دي ډېر ګناهونه لګلي دي د ځان د پاره د ګناهونو انبار جمع کړي دي د دې چره مرګواړي بیا دلته کې الله تعالی آیت ذکر کو په ځای د نفس زکا اکثر ناروا کارونه پلاس باندې کیږي زکا ایت نسبت شوی دی سورہ حج لسم کې انفال یو 50 شورا درشم آیت کې دغه مضامین دي چې اکثر د اعمال نسبت لاس کیږي ظهر الفساد فی البر والبحر بما کسبت ایدی الناس دوج او دلم دی فساد دخل کو د اعمالو دوج پیدا کیږي ایت التیمیت ذکر کو د شریعت کی اکثر نسبت لاس کی ولی زکا اکثر ناروا کارونه پلاس کی یا ایت ذکر کو چې صورت کې وړاندې دی خباستونه ذکر شي چې قتل د انبیاء علیه السلام آغای پا لاسونو کرم پخپلو لاسونو باندې دیو کتاب لکلو پائی کہ میں تحریف کولو دائی نسبت اللہ تکولو نو دغا تعبیرم دے سپتا لگی چی دی مرگ نواڑی کی دیشی چی یو رزو واڑی جواب دائی واللہ علیم بالظالمین اللہ پویا دے پا حالت دا ظالمانو دی کی ظلم موجود دے زگدی نواڑی اور کم انسان کی چی ظلمی گنائی نو دا اعتراض چی سوکو کی چی تاو سپتا لگی چی مرگ نواڑی وی قرآن وی کنا قرآن دا وی چی دی مرگ نواڑی زکا پا حالت دا ظالمان اللہ پویا دے
نو شهادت الله تعالی چې دی چری دی مباهله ته تیاری وجدار چې دی غلط کارونه ډیر کړی دي گناہونه زیات کړی دي قل ان كانت لكم الدار الاخره او اے نبی کچریوی ساوند پارا کورستنے چا جنت دے پنزد اللہ خالصتا من دون الناس یوازی ما سوا دنور خلقنا فتمنوا الموت ان کنتم صادقین او غائے تاسو مرگ پا دروغ جنو باندے کچری تاسو رشتیے ولن يتمنوه ابدا بما قدمت ايديهم اچری نواړي دوی دا مرګ همیشه د پاره په سبب دای چې مخکې لګلی د دې د لاسونو ګناونو لره والله علیم بالظالمین الله خپوی د په حالت د ظالمانو باندې قل ان كانت لكم الدار الاخره عند الله خالصه من دون الناس او اے نبی کچریوی ساو د پار کورستنه پنځ د الله یوازې ما سوا د نور خلقنا فتمنوا الموت ان كنتم صادقين تاسو غواړئ مرګ په دروغ جنو کې رښتینی په خپل دعوه کې ولن يتمنوه ابدا بما قدمت ايديهم اچری دین واړي د امر همیشه د بار په سبب دای چې وړاندې لګلی د دې لاسونو والله علیم بالظالمین الله په حالت ظالمانو باندې